څوک چې د جمعې په ورځ باندې دا وظیفه وکړي د مازدیګر مانځه نه وروسته او د دې نه وروسته دعا وغواړي د الله تعالی نه، نو د بلې جمعې د راتلو نه مخکې به الله تعالی دغه دعا قبلوي. د څه مقصد پوره کېدو لپاره چې دا وظیفه کړې وي، په هغه مقصد پوره کېدو کې به الله تعالی کامیابي ورکوي، یا د یو مشکل حل کولو لپاره دا وظیفه تا وکړله، نو د بلې جمعې د راتلو نه مخکې به الله تعالی ستا دغه مشکل حل کړي. د هغې نه مخکې به تاسو ماله د دې وظیفې شکرانه راکوئ. څنګه چې تاسو ډاکټر له لاړ شئ او ډاکټر ستاسو علاج وکړي، د هغې شکرانه ستاسو نه اخلي، دغه شان ستاسو نه هم زه د دې وظیفې شکرانه اخلم. نو دې وظیفې شکرانه دا ده چې دا ویډیو د ثواب په نیت باندې مخکې شیر کړئ، دا به ستاسو دپاره صدقه جاریه هم وګرځولی شي او ستاسو نه به بل مسلمان ته خیر او پیدا ورسېږي. کله تاسو د جمعې په ورځ باندې د مازدیګري لمونځ وکئ، نو په خپل ځای باندې به کښېنئ او اول به 3 پیرې سوره اخلاص ووایئ، یعنې دا سورت قل هو الله احد تر اخره پورې، او بیا به آیت الکرسي 3 کرته ووایئ، او بیا به د قرآن کریم دا آیت لا اله الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین دا به 25 کرته ووایئ.